السلام عليكم. يو صور دي مخكي زو راغلي وما دلتا داوود شاه بايتا دي نه مونږ انټرویو وکړل. حالان کې هغه انټرویو کې چې بیا سم مستیکو هغه سوپر سټار چې کوم دی سوپر سټار کړو خو هغه منجن کړو ٹھیک شو. بیا پغې کې نورې دا خبرې وي چې ټوپک مار پسې خبرې هغه هم پسې معنی وي کړي اور درې مدا خبره و چې ملک زبیر خان بابا را لېګلې. الحمدلله ما سره صد پیسو کمې نشته صدقه کمې نشته وچې کوما خرچي کوما خندا بازي رزم التزم دا زه په خپل پیسو کوم نه مال سمنجن پیسې راکای او نه مال خندا بابا پیسې راکای او ٹھیک ده ٹھیک ده تاسو خبره صحیح ده لکه تاسو اول چې کار کړو ما ته پیله دل باندې نه هغه خبر نه کوم بابا سره په دې سین کې راغلی ما او زه مال زوبېرې بالکل چې ما گاډي بیلې نو ما تاسو سره بیا شنه خاطر کړم مون دا خبر ته ویډیو لکه معمول شان زوم ورکوي نو هغه دغه نه پس چې کوم دی بیا علي شاه ویو علي شاه مور ویډیو جوړ کړل سونیا شاه نو په دې کې ډيري زیاتې کنځلې شوې نو بهر کنځل خو لکه سړې کولې شي کنه لکه ردی نه دښمنۍ جوړې کی غټي مسلې دي جوړې کی یو ان پروف چې کوم دی ما پس کنځلې شوې او زما بیلم الحمدلله ډېر غټي فیم نه دي زما په فیم کې چې کوم دی خلک پر سوارو باندې مړې کوي صفه خبره لکم لکه کنځل نه پکار او دویمه خبر دا شوې ده او لکه دلته چې څوک راځي انټرویو خو دې فری نه ورکوي خامخا دې د انټرویو پیسې اخلي. زه دلته راغلی یم مانه د دې ښه باقاعده عزت کړی دی ښه احترام سره کې ته راغلی یم. زه نه په فیسبوک باندې ویډیو ورکوم اوس پورې زما فیسبوک نه تاسو راشئ هیڅ قسم داسې ویډیو نشته رې مونږ جسټ انټرټینمنټ لپاره ویډیو کوو خو مونږ خپل عزت لپاره کوو بغې کې لکه کنجرتوب دا هر څه مزه نه کوي لکه اوس که دا منجن دی که یو دی که بل دی که نه ویډیو ګانو نه دا شاوټونه راډیو دا بکواس پکې اچي کنه نو هغه د وږي چې کوم دی غیر قانوني کار کوي غیر قانوني باندې باقاعده دغه کیږي درخواست کیږي ولې خلکو چې ستا سمې خبرې یو سړی غلطي بالکل ستا ګناګار دی خطا سو سوال وای تاسو ول غوړی جی الیکشن را مخ کې شي چی یار به زب سو و وز دا و و چې یار دا خبره غلطه ده پوي شوی دي کې ما تم لانجه جوړه شوې دا چې کمی خبره دي ما ته کړې دي پوي شوی او غلطی شوې دي اینه ما تم لانجه جوړه ده خو دلته خبره شمه کړې وي خو هغه زه کې چې کله ویډیو بیا منجن تور رسیدا نو پاغي باندې ټپینګ منجن بیا غلط کړی دی نو دی وی چې دا زما ګنا نه ده ما په فیسبوک ویډیو سیدا سیدا ملک زبیر ګنا نشته خو ګنا خوم د دې دوست کنه چې دی ولې دا ویډیو راغشتو غلط ولې کار هغه روان شوی دی خو د دې پکې مطلب دا قصور شو چې دې دلته راغلی او دا ویډیو درته کړی و مسره او بل خبره دا چې ملک زبیر وی چې دا منجن غریب سړی هم چې غریب سړی خپل صادر ترقی غزوا کنه فوزول خبر ته رساج غریب چړې و بازار ته روزو کنځلې و کوي خلکو ته نو ته خود سه مکا و کنه دا خود ته ناجه ګوره ما ملک زبیر ته مخ کې میرو چې دی فنی ویډیو جوړي ما ته دی وای زبو ولا جوړو ما غیر قانوني ویډیو غانې دا ولي جوړې سچ ټول چینل کې د ټول نو سیوا ویډیو غانې زمونږ په سر شي وي ټول د مونږ په سر کړي کسبه ته باندې مونږ ته ریپورت کو پای پای کې او دا چینل تاسو نه خوري په کړه دا د لبن کې نو بیا به جاړې خفه به مو خدای دغه شروع کړی دی ولدا مهم په دغه پسې شروع کړی دی هغه یو بل دی هغه ټماټر لاټین او ټماټر د سوات والا چې کوم په دې پسې دې ان شاء الله دوی چینل به مونږ بندو او دا چې کوم منجن دی یو غشې دم یو کاری کوم شیخ کاری سوات کې سن اف سی ټی والا څه خبر یې نه نیو خیر ټول سیوا چې کوم مونږ پسې دغه شی ویډیو ویډیو غانی مونږ سرچ کړی دی د منجن د چینل له شوې او دغه لاټین د چینل د مونږ شوې مچ غریب سړی په کلاره کې نه په کلاره ویډیو غانې کواسي غیر قانوني ویډیو غانې سره کی اسی ځان بم خراب کین نو رئیس خبره نه په یو ویډیو باندې مونږ سړی دا لري رئیس سره کړی دی زوم ټایم پکې خیر دی ورکو چې مونږ خبره کین دغه کې مونږ په یو ویډیو باندې سړی رئیس سره کړی دی جان حبیب یاد مونږ ته ګوره خبر ته یو ویډیو مونږ په سړی کړی دی نه خبر ته کې دا وګ مونږ ته الریډی دلته دښمنی جوړه ده لاول خبره خو زه تاسو ته دا کومه چې مونږ ته الریډی دښمنی دلته جوړه ده پوه شوې دلته که مونږ مانې چا ګزار وکړو چا څه چلم وکړو نو دا کسان دي پوه شوې کنه زه اوس هم ویم بیا یې ویم پوه شوې یو پکې جان حبیب دی غټ لاس پکې د جان حبیب دی بل پکې دا منجن دی چې غلطې غلطې خبرې کوي دا زه ګورې ښکاره ته اوس ته ویمه پوه شوې کنه دا زما ته اوس ته یو میسج دی که مونږ سره هر څه وشو دغه دغه کسان به پکې وي د دوی به پکې لاسي دا زه ښکاره ته اوس ته ویمه پوه شو کنه که سبا زما دي ماشوم تم ضرر رسیدو دي کې بد دي خلکو لاس وي
نور بازار ته خپل دی غول جوړي ته غریب پلار او مور زوی بس په کلاړه کې نه مونږه ته بار بار وچی غلو کې چخ شي مو غنا پلاړه کې نه کاله مطلب د شری په دیره کې دنه ویډیو کو کنه کنزل تر څه ضرورت ته د چا تسلیل ولې کې پکې ګوره وي په پاکستان په عین کې د چا تسلیل کول او په چا باندې د کایو بوختان لګول دا غړ جرم دی باقی ملک زبیر دی زوی از تا ته بیام میم خیر دی که زما را سیټ لتا ته تکلیف در رسیدلی اینا ستاره مافی غواړم او دی وای چې ما منجل کنه او باقی دا منجل دی خبره داسې ده چې ان پروف ګوره لکه کنزلی د کنزور جواب غلط هم میلاوی دی خو لکه مزه نه کی کنه دلته سړی راشي او تعلق وی غه تعلق چې ګم دی بیا په داسې خبرو باندې خراب شي او راګوري کم اس کم تاسو چې بیا ویډیو ورکوله یو کلیپ ټایپ ما دوه ورځې مخکې پوسټ ورکړی دوه ورځې مخکې علیشه راغلی وه کې نه د علیشه په ایډي کې وګورئ ما ورته ویلیم دي چې یاره ملک زبیر او منجن پسې به سبا نه بله ورځ ویډیو کیږي هغې ویلیم دي دا خبره منجن ته باقاعده ما لیږلیم دي دا خبرې خو چې منجن تا ته ونه کړل دي کې زموږ څه ګناه نشته پوه شوې کنه چې ما له جواب رونه رسېدو ما ته خو پته ولګېد چې زه خو وشرمېدم اوس غیر مزه به سړی د جولي سینه زما څه کیږي جونی سین دا مخکې تبلیغي وسلور میشت لم تلی نه مړه غیر مذهب سړی دی ما کتلې دی پوه شو غیر مذهب سړی چرته مونږه مسلمانان مونږه کلمه و دا څه غول دی پوه شو کنه دا خبره ده دا فلش کار نه کوي زه خیر جونی سین ډیر زبردست سړی دغه غریبانان او د خلکو سمره غریبانان مو ته پته چې کوم غریبانان او هغه دغه کوي سپورټ کوي هغه ما ته پته ده چې پرنټونو والا دی هغه ما ته پته ده پوه شو کنه جونی سنگ سے شیدی پرنٹو نو والا رسٹ دے کنا سر پر موبائل کی نا بھائی نا ہمرا دے اگر جون سین دے اے پخپل استر کو بھی کتا لے دی اگر جون سین دے نا ما پخپل نا تا تا چھ کم سڑی یو جون سین دے یو جونی سین دے یو من تا سو کرے تی کہ یو جون سین دے یو جونی سین دے یا دا دوړ خبر ته وکه دوړ غیر مذهب دی او دوړ به کته چې دوړ به ټول نه کته یو بربندی ویډیو غانی کته دی هغه دی جون سین دی جون سین یو جونی سین دی هغه سم سره ری یو ریسلینګ والا دی او یو پرنټ والا دی خو دا دوړ یو شی دی هغه ټاپاټا والا ویډیو غانی چې کنګس جوړای کنا هغه جون سین دی نه نه دا دوړ یو شی یو جون سین دی هغه ریسلینګ دی چې په دې کې خسړی دی بار حال زهره مونږ یو په کې خسړی دی زه دا دوړ بد دی دوړ ارباز خان یاد کرتا جہانگیر آخر قانونی خبر ہے دا دا کیمرا کرا ولا نه دې کنه مړ او دا او ما غ دې کنه دا جونی سین دار دا وګوره مولا دې دا الله بندګانو سم دم جونی سیمو به څنګه دې دغه کو ما چې کله روستینګ کړه او ټوپک ما چې ما پسې کم روستینګ کړه دې کنه رو پاغي روستینګ کې زما تصویرم جونی سین سره ور کړه دې او غي او غلط حرکت کړې دې بس به ور کړې دې دغه په پوسټ باندې دای بہرحال خبر ادا دکھنا چھ لکا زب ادا ما چھ غلطی خبر نہیں پکار مونگ بہ ریکویسٹ کو چھ داسی ٹائپ الفاظ نہیں استعمال ہو چھ اگئی سبا تا تور تا ہم ملوائی دی مرگری دی تور تا مونگ دا ریکویسٹ ہے روز دا سو کم دا انٹرویو نا نمری کو خدا غلط خبر پکی مکا ہوئی حد نا پچھے بار موزی لکا حد نا بار موزی بس چھ تاسو کم خبر دلتا ہو کوئی مکا خبر پکی آچی فالتو خبر تا سا تاسو با اس پوری پو ویڈیو کی دا اچھا کنزلی نوی کتری یو انسان دومرا غټ گیر پری دی دینه مخکی سلور میشتي لګول دی تبلیغ ته تلې دی او بیا ته چې کم دی روره تاسو راضی تاسو اوس سپوري مال یو پروف غي چې دا په ویډیو کې کنزل کړي خبره کوم حضرت علي صاحب فرمایي و کچا په ټوکه کې کچا په غب کې چا ته کنزل وکړل کنه په غب کې پرشتیا نه په غب کې نو یا غ سړی چې کله مرشي نو قبر خو پرې دا قبر خو قبر دی 70 لاس باغ د زمکه وم تل تر رسیدي 70 لاس دغه یعنی 70 غزب او یا غزب د نورم کته زی
او عذاب بوته ملويږي په غب کې چا کنځل وکړل او کچا په رشته وکړل دا غب به سر عذاب وي علي شه مور خو بیا شپک سوګد لاندې دا چې دې کړی او په ناجې زې کړی ناجې نو باندې وکړی نو په دې دې هم دلته تخته کې په وشو کاله نو ټول تا وې نه زوبه دا خبره سبه دا به بیا هغه ځای کې ولټه راځي زه دې دلته ناس دي وره دا و دې زې کړی خبر ته ته دلته ناس دي کنه انا زه پدې مخ مضبوط شړق درکم یار داواله راغله ته مال جواب راکې ته ولې تاسو ګور خبر کوم ته ماته ولې دی راکو دا اسلام کې د خدي جهاد چې کم دی دا پرده ده او هغه ډېر د کمسل بچي چې خدي په کنځلې کوي نو دا له صفه خبر کوم زما دومره وس رسی قسم په خدي چې خپل عزت د پاره شړې د کورنه د خپینه بار راکګلې شم هلان کې په نوخار کې زما ته پوس کول شي چې خان بابا ما سره تعلق ساتي ما سره نه ختمه زما به زور رسی الحمدلله خو یو د ځان کمزور کست الله رسول هغه سره ظلم زیاتې کول الحمدلله نه اوس به ما په سیس باندې غرور کړي دي نس کومه چې غریبي که خاني ګاډ دروم د هر کس عزت کومه ګاډ کې دنسره بوزم ولی چیر دا دنیا له مون زو تاریخ زمير سي وای کما کما تکه بنا بنا تکه یاره یک دن جک یک دن په جګه می ګرګي سب کچھ ختم دي دنیا له مون غزو دا دنیا ارزي ده نو ارزي دنیا دا ګور تاسو له ریکوست کوم تاسو هم په کور کې خور امور لری کنه نو تاسو کنځري مکه وای لکه دی بهرال دا ما بس دون ډیره کنځري کړی کنه زمانه فهم یو لکه تل دی نه خو نه بد خو بهرال دا خامه خالک افسرانو پولیس افسرانو یو بل ټول ما دا ګډه نه راوستل کنه یار وای دا سدی لکه بهرال زخم بیا ډخ پیمانه معلومات رور راوستل ما ته ډیر د ارمی افسرانو راوستل مرګری می دی تعلق دی کنه نو زه بیا ډیر زیات خپېمانو بیا چې ما زه په منجن پسې ورشمه کده او چا پسې ورشمه التم تعلق دی دلتم تعلق دی دیسرم تعلق دی نو کم اس کم یار زه خو تاسو ته حیران یم یار دا پیسې خو حرام دي په یوټیوب باندې تاسو دا په غره طریقه باندې پیسې ګټئ یار تاسو لکه سوچو کې دی پیسو مې تاسو خپل بچو ل خپل دغه رزق لې قسم په خوري تاسو بده من کفر ته وړه یار داوت مطلب دا نه شو چې ته یو سړی دغه کې بیزتی کې پکې یو سره غلط کارم کې ما ته وګوره ته باغ له یو دعوت ورکې ته باغ له یو پیغام ورکې کولیونه جوړه خان ته وداسې نه کې چیرې ته مزي او بس ته باغ مور خور کنځي دا غسړي مثال خبره کوم کنه اوس علي شاده دا د دانسونه کې څه چلو دا غلط دي ټیک دا غلط دي زم هم غلط دي تم هم غلط دي خو دې ته یو نصیحت پکار دی یو دغه پکار دی څنګه چې دا تبلیغ ولا کوي دا څنګه چې ته چاړه په لاس کې ونی چې یا ته ماچه په لاس کې ونی دین خو په دین نه خور شوی دین په رضا باندې خور شوی دین په زور باندې نه خور شوی بالکل ټیک خبر ده دا نور هم نفرت پیدا کیږي او دا چې کم دی دا رستوران چې کم دا تذلیل کوي د انسانانو او دا تصویران غلطی سر په دیو لګي لاندې تنه بل چا لګي ویډیو هم په غلطه کوي نو دا چې کم دا د خلیم ګناګار دی او دا د حکومت هم ګناګار دی دا قانون ته به وګوري دی وای خان دی دی وای دا غف لګي بیا سي لګي دی یوټیوب کې لا چا کزو فار ایگزامپل دستا شو دا ټول غربت دا هر څه ختم کم یومن زید فار ایگزامپل زیدر لکم تاسو به سملار باندې کوم دا فیلډ به تاسو پری دی کنه و ما دا زمون کور په هر ویډیو کې هم زمون په دې کور کې مونږ ویډیو کو دا کور ټول تخکاری ټولې ګوري چې دا کاري کور دی دا کور دی ورکوټې کور دی یومر لا او پر دې کور دی زمون هم نه دی خدا چې دی پستر کوئی پټېلې ګوري دی خلکو دیدی ته نه ګوري مونږه مخ کې مګوره دا خبره کړه چې مونږ له یو کور یو ورکوټه کاروبار مونږ له شروع کې زموږه څه کار دي چې زی زلالت کې مونږ ژوند تیر ویم چې الله سو پته څه ته مو راغلې ته مخانه کلو ته راکاږي نو کلو کې زموږه سور تاسو ما ته وای یو من تاسو ما ته وای څنګه ټایپ دا سي کم دغه مونږ کتل کاروبار سره زی در لکوم ګان یو من کومه زه ټوس پوینټ تاسو خو یې څنګه وای چې شیش محل دې مونږ له جوړ کی مونږ د بادشاہ اکبر دغه کلا جوړه کی مونږ دا نه وایو هم په دې ښار کې یو داسې کور وګوري چې زموږ په کې خپل ټیم تیریږي د کرایې اواز خو رباندې نه کنه چې شابه کرایې راپسې یو نه موټر والی کم موټر دا هم د چې پراډو دی والی یا د مولا ټوډي والی یا د مولا جلای والی ویزل دی والی مولا دې خبره یو ټو والی او چې دا مطلب د مزدورې شی وي چې موږ په خپل چې دا ویډیو اوس دی ګور نو سبا وي زموږ سره زموږ سره کار دی چې تاسو سره تاسو لري در کوم وی باندې وی باندې یې تیمان لوي نو چې تاسو په کې سکه ار دی نو تاسو بیا په دې کې کار مدري ایا دا چې څنګه خراب شو تاسو د عوامو له تعلق ولې خراب شو دا د ځد بازی دا وجه دا طریقه د اسلام نه ده چې دا کوم طریقه دوی چلی د خلکو په کنځل باندې یو سړی نه وړي د خپل عادت نه خځي سو پوره غیرت دی کنه غیرت راځي په انسان کې د قص عزت راځي ته ماته وکړه مکواله کنه کار دین داسې داسې به ته زمړته به زما سو کې دا خبرې او کته مال راشه ما دا داسې وکی د وشاله دا کار خنري زه به تاسو کوڅو نه
زبتا تک انکار نشم کولے نو خانہ شم کولے کنا انکار ہم نہ کوما زبیم زیار بس گورو با اللہ دی خیر کی زبر داسی بیا نو تو مال یور راشی بیا مال راشی بیا اخر بس اڑ کیون چیر دا سلی ما بس بار بار راضی بس لری کرو کدار سا توبہ کا دی برور راشی سوک بس سکی سوک بس سکی سوک بس سکی یعنی ریگی بس سوک بکنزلی کی سوک بغلط کرمت پکمنٹ سوک کنزلی کی سوک بے ویڈیو گانو کی کی پدی والی نورم اغا کینہ بو سے وائش زمون چ سمرا ربکو علی شم منس کی زم منس کوم فلارم کی دا خلق وئی کدا دا خلق وئی دا بے مات دی دا پلانې دی علی شم خلق رانا تبوس کی وئی چی لکه سو گوی دا بگی غیر مزه بدی ډیرو خلق مانه دا کښ شنی گلی آیا تاسو به دیت د کلمې فضیلت او را دی شي کنه داود دی شي ماسه دی پلاو باندې زب او ارس یاد کم زو وای تاسو مو ته چې ستو وی تاسو لکه د کلمې فضیلت کلمې یو کلمې وای ما تاسو د کلمې خو یو کلمې یو کلمې دا بل خو نشته یو کلمې یو چرته بالله اله فضيله بسم الله الرحمن الرحيم يو دادا يو لا اله الا الله محمد رسول الله اشهد ان لا اله الا الله دا ټولي کلمه دا لا اله الا الله شهادت کلمه بل دا نه دا لا اله الا الله محمد رسول الله دي فضيله لك دي تو دي دا شک ختم شي يا لا اله الا الله نشتري معبود محمد رسول لك ما سوا دا لك زمون پیغمبر چې کوم حضرت محمد صلى الله عليه وسلم دا الله بنده او رسول دي نا فضیلت فضیلت خود دا کارا فضیلت ته نو دی کې مت سجاته وي دا خود دی زمون پیغمبر کم سره نه منی کافر نه منی يهود نه منی اور سره منی هغه منی فضیلت کې خو په خله نه منی او زیاتره خلکو تا خو تاسو کو د زیاتره فضیلت فضیلت تاسو بیا اومن د الله تعالی څومره قدرتونه دي دا ټول د الله تعالی فضیلت دی دا ونی خشته خشته دا خشته خشته مارغان دا توتیان هر قسمه زنا ور داد الله تعالی یو نشانی ده کنه کودلو تخپل قدرت ده زال لاست یو کوشن نه کوم چې سٹارټ کیو ته لګه تاسو صرف سلورما کلمه وای دی سوم سلورما کلمه او ته ویم او جی ها به به ته ماته جنازی مون ستیر کی بالکل زبل تر کوم تاسو صرف او زبل تر کوم تاسو او بالکل په وادې سره بالکل په وادې سره ها دا بند کله نه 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 خیر دې نه خیر کړی مو بده کړی مو کړی مو بده ځه کړک بګینې کې کنه نه نه وګو بشي کړک وګو کا کنه نو تاسو ماته وای خیر دی زه ته دی وینم ته کړک نه تاسو اوس وای خیر دی کنه مګ خیر دی کنه تاسو ماته وای سلوره ما کلمه راته وای کلمې څه کلمې شپ کلمې دی شپ کلمې دی ولا نه کس کوم یو نه تاسو راته کلمه طيب بیا چوتا کلمه تاسو ما ته وای کنه سره رومانو چې زه دي عوام ما نه دا کوېشنې کړې دي چې دا کدی کې زیاتره کسان داسې دي کنه چې دا کدی وای دا غیر مزه بدی نو زه به نه چې غیر مزه بدی نو زه به یا کلمه انسان په کفر درو تاسو ما ته خیر دی دا خو ما شوم د مور دي کنه سره رومانو کلمه سره تاسو یو من محمد رسول دا به دې سره مسلمان دي بند لري تاسو ما له صرف صرف سره رومانو سلورم کلمه یو کلمه بکمه کلمه خلق مسلمانی نه نه دا دا مسلمان دم بدر کنه ما نه ورته کنه لا هو نه بول کو ولا ولا حمد و یاهی و یمیتو و دا تاسو کرا خو سانه دا سلورم کلمه دا و ورته کنه تاسو وای دا ستار نو ما ورته ویلا صبر صبر ما دا تاسو دا الحمد الله شروع نه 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 تاسو نه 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 سر ته ودریګ نه نه ما دا صرف سلورم کلمه وای کنه لګو دا ولا ولا صرف دا هر کس دا کلمه خو اسانه خبرې باغی خو او ستار سلپ والی سلام بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين نا نا دا خو ته دی مې ته کې داړې کنه یو سره رحم کلیم و یا سره رحم کلیم و وای کنه وای سره رحم کلیم و وای نه راضی تا نه راضی مال ده زب بس پر یو کې نه پېژنه چې په کوم سره مسلمان نه پینځم وای او پینځم وای زه پینځم وای پینځم نه نه مو باندې دا وځو وای نن تاسو ته سلام راغلی نن سلام نه صبر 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 دا باندې کته وای کنه وای دا باندې کته ته زمون دې ته راغلی نه نه راځم بیا زی له ته ما صرف وای دې مطلب سره دې خبر صحیح دا کنه دا باندې کنه چې یاره مونږ دې خبر لرا او هو نو ویرو دا باندې چې مونږ سره روغه کو روغه لرا درو او ته مونږ زړه دا خبر نشته کی مړه خامخا ګوره انسان نه اچانک ته پوس کې کنه سلورم کلمه نه وایې دنیا په مخ کې چې ته ماته دی وایې ظالما کټ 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 دا څه کار مکو ها دا ته خلک د خلکو بي عزت کې تر اته و داسته نو ته تل تر هغه سره ملک زویرا ما ته دی خو نه کوره جی تا کې لک شرم مشتاګه ولی نشته کې شرم ته غلط دی راغلی ته استاد جی تا کې لک شرم مشتا نه ولی تا کې نشته د سره شرم
ته دې خبر سره ستا سم مطلب شو ته چاول راتلی تا و دې ته ویلې چې دا خبره ته یار نو دې کې څه خبره دا خو عام خبره ده کنه ما خو سره خیر ده بس پرې ده بابا پرې ده یو منټ ما شه خبره نه راشي یو نه نه یار ولا ما ده سبا دې ته دې ویلې ما څه کړې سما کارت دې دا خبره ته غلې شه کنه دا بس ما خبرو هغه هغه یو ټاپو کنه هغه خبره اتا شو اسلام دې د خزي جهاد چې کوم دې کنه دا پرده ده زدر دا ټول غریبی زدر دا ټول غربت قسم په خوندې چې کار مې نه روان نه کو زدر په دې کې قسم خورم ما لو ګورم زدر په دې کې قسم خورم زدر کار روان نه کوم ډرایور شې ویني او ځان دې مصری جوړې بیا دا ګورم علي شاور کې دا منې شې ما ته وی تا ما د سلورم زما کار سره زما کار دا دې زم د چینل خزي په چینل لازم د ډانس کوم ته به ډانس کوي بالکل سره چینل خپل اسلام اسلام نه مړ دې نشته چې زما هر څه زما قران تاسو مال هوې زو له کار روانو ما داسې خدي شته چې وي خپل نشته کار کوي دا به تاسو ته ښه دي دا ډاری ته چې چې تاسو ته ډاری سلورو په کلیو یا دا کړه یو من اوس ته تاسو 50 لک روپے اوس لړه تا چې سلورو په کلیو یا دا 50000 اوس لړه 50 نه یو کدار سم تاسو په دې مخونه وشتل کنه 50 50 لګه او پدې کې دا تبل څه څوک کاوم دا زه په هغه والا غوړتي اسين پاري ته لاسي دا والا زه په 50 نه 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 دا څه د ریسه پر مشتري او د کلمو دا مو باندې پريشر دې موسه د یو روپې د دې پلان باندې د دې مو باندې چوالې دې مو باندې ستو ټینشن دې دې ما مخ کې ویلي راشه د دې کور باندې بس کوم ما ته ویلي کنه دې دې ما تر ما کور ویلي کنه دې ویلي زه د لکار روانم ما لري راځي دې دې زه د لکور ما ته ګور یو مړ تاسو مال سره دې دا شپای ما له ګور دا شپای ما له سره دې خبرې زموري راکا ما چې تا نه ویډیو کړی تا ما فیسبوک باندې ور کړی دا مانه دی ویډیو نه څه فائدې نه لري زما د مور وعده نه خو دی ورکړه نه خو دی ورکړه نه مو د ورکړه دا خو دی تقسیم کا دا خو په سلور کې سم تقسیم ته مال صرف دا وای مال څه فائدې نه لري مانه د دې خبرې زمواري راکې مانه د دې خبرې زمواري چې زه به هر څه کوم چې ما درلونه نه چې ما در ختم نه کړم د تبلیغ کې څومره خلک دي اساس کافي څومره دي په لکونو کرونه دي هغه چا ته دا نه وای ته طریقې زده کاوه دې خبرو هغه غوند کینی تاسو کینی کنه په کلار خبرې وکړه په کلار خبرې وکړه کنه کینی لا خیر ده تاله به درکم تی ډیلیټ کا یو نه دا خو دا دې کې دا کنه دا به ډیلیټ کو خیر ده تی ډیلیټ کا صرف تاله دا خبره دا کوم ما نه دا پروف راکې چې زبر د اسیس خدمو زبر د اسیس له وایم ما نه دا پروف راکې چې سره له کور نه ما سره له ګاډلم کور تاله نالم کور تاله نالم خدا کول شم د کرانه د بچکول شم بجلی بیل د لور کول شم زه تاله کار روان ول شم تا کار کوم کور زبون غلا چیلنج دی چې څوک مونږ لا کور کاروبار شروع کوي مونږ به دا شی کړی دو نو نه کوي دادا وادو دي نه زه تاله خبر کور کور خو خیر څوک نشي کوله دومره واسه چانه نه سي ولا کاروبار خو تاسو نه دا کول شي کور زه تاله دا ریکوست کوم چې نو ماته د کنځلي کړي او نو ماته کنځلي نو زه خو دې یو کنځلم کنه یته خو دې باندې کتا ما ته ګور یو من دا او چا می زما خبر اورا کنځل چې کنده یو من دا پرتو د سو باسي او تا ما ته ویډیو چې ته ما ما په پرتو کې یو من دا او چا یو ما یو زر ور باندې کې وتا انا بدل هغه ویډیو مونږ دي نه خیر ده پته یو یو ټیم یو خبر وکړي کنه بیا بلو زما یو خبر اورای دا ریکوست کومه په دې نه تر غلې مې سره دا سره دا